سلامونه وخت مو په خیر د موج نیوز خبری ټولګي ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د عقرب یا لړم 14 او د نومبر 4 نیټه ده. په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکي. ایران کې د افغان کډوالو اعدامول زیات شوي دي. په افغانستان کې د شرې ناروغۍ 6,000 مثبتې پیښې ثبت شوي. او په غزه کې د اسرائیلو تازه بریدونه لږ تر لږه 21 کسان وژل شوي. اوس هم بشپړ خبرونه. زه وحید الله توحیدی یم. د ایران د بشري حقونو د سازمان په وینا په اکتوبر کې په ایران کې 166 کسان اعدام شوي چې 14 افغانان وو. د یو افغان کډوال خور ویلي چې ورور یې د مخدره موادو په ساتلو تورن او په اصفهان زندان کې اعدام شو. هغه او د نورو افغانانو کورنۍ له ډیرو هڅو سره د خپلو دوستانو د ژوند ژغورلو کې پاتې راغلي دي. د بشري حقونو راپورونه ښیي چې په ایران کې د اعدامونو کچه لوړه شوې او د دې اعدامونو تر شا د رژیم هڅه ده چې خلک وډار کړي او معترضین خاموشه کړي. بلخوا بیا اسلامي امارت وایي چې هڅه کوي د ډیپلوماټیکو لارو افغان بندیان انتقال کړي، خو د هغو افغانانو شمیر لا نه دی په ډاګه شوی چې په اعدام محکوم شوي دي. په افغانستان کې د شرې ناروغۍ د پیښو زیاتوالی 6,000 مثبتې پیښې ثبت شوي. د روغتیا وزارت تاییدوي چې سږ کال په ماشومانو کې د شرې ناروغۍ پیښې زیاتې شوي دي. د یاد وزارت ویان شرافت زمان ویلي چې تر اوسه نږدې 6,000 مثبتې پیښې ثبت شوي دي. د نوموړي په وینا چې وزارت د شرې واکسین ملي پلان د تطبیق نیت لري. بلخوا بیا د روغتیا نړیوال سازمان هم په افغانستان کې د شرې د زیاتېدو په اړه اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې ټولې پیښې څه باندې 52,000 ته رسیدلي دي. د 1404 کال لپاره د کنکور ازموینې د نوملیکنې بهیر پیل شو. د اسلامي امارت د ازموینې ملي ریاست د 1404 هجري لمریز کال کنکور ازموینې لپاره د نوملیکنې د بهیر د پیل اعلان کړی دی. په یو خبرتیا کې ویل شوي چې په ښوونځیو او دیني مدرسو کې داوطلبان کولی شي د ازموینې لپاره فورمې ډکې کړي او تر جدي میاشتې پورې وخت لري. په کانکور کې د ښځو د ګډون په اړه څه نه دي ویل شوي. غزني کې د ترافیکي پیښې له امله 4 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې. یاده پیښه د دغه ولایت د 4مې ناحیې کې رامنځته شوې چې 4 کسانو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې ده. د ځایي مسؤلینو په خبره په دغه پیښه کې یو تن خپل ژوند د لاسه ورکړی او 3 نور ټپین شوي دي. د پیښې لامل د موټر چلوونکي بې احتیاطي ښودل شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې 4 ورځې وړاندې هم د کابل کندهار پر لویه لار د غزني ولایت په ابن ولسوالۍ کې د یو 580 ډوله کورولا موټر د ټکر له امله 9 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې وه. د دا ډول پیښو ستر لاملونه د موټر چلوونکو بې احتیاطي، زیات سرعت، د سړکونو خرابوالی او ترافیکي اصولو نه مراعتول بلل شوي دي. د یادونې وړ ده چې څه موده وړاندې د ترافیکو عمومي ریاست مسؤلینو ویلي وو چې روان 1403 لمریز کال د پیل څخه تر اوسه په ټول هیواد کې 2200 ترافیکي پیښې شوي چې له امله 1200 کسان مړه او شاوخوا 4,000 نور ټپین شوي دي. د سرحدونو قبایلو چارو وزارت مرستیال وایي د هیواد د ساتنې لپاره د اسلامي امارت د نظام ملاتړ وکړئ. د قومونو او قبایلو چارو وزارت مرستیال په لغمان ولایت کې د ولسونو د اتحاد او اتفاق په ستره غونډه کې له خلکو غوښتل چې اسلامي نظام د ټینګښت لپاره هڅې او د نظام ملاتړ وکړي او په پروپاګند ونه غولېږي. د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت مطبوعاتي دفتر نن د دې خبر په خپرولو سره لیکلي چې په لغمان ولایت کې د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت لخوا یوه ستره ولسي غونډه د جرګو او قبایلو چارو د مرستیال مولوي محمد علي جان احمد په ګډون جوړه شوه. په دې غونډه کې د جرګو او قبایلو چارو رئیس شیخ نیک محمد افغاني، د اطلاعات او عامه اړیکو رئیس مفتي تسلیم الله حقانی، د لغمان والي شیخ شیر احمد حقانی، د بیلابیلو ولسوالیو مشرانو، ځوانانو او د سیمې خلکو ګډون درلود. په دې غونډه کې قومي مشرانو په خپلو خبرو کې له اسلامي امارت څخه د ملاتړ په ترڅ کې د اسلامي نظام د حاکمیت لپاره له خپلو قربانیو یادونه وکړه او زیاته یې کړه لغمان ولایت تل د یرغلګرو پر وړاندې د جهاد ټاټوبی او د شرعي نظام د بریا لپاره ډېرې قربانۍ ورکړي دي. دوی زیاته کړه اسلامي امارت مسؤلین باید له خلکو سره ښه او مناسب چلند وکړي، هغوی ته خدمت او د دوی د ښه ژوند لپاره شرایط برابر کړي. د جرګو او قبایلو چارو مرستیال مولوي محمد علي جان احمد د دغه نظام د حاکمیت لپاره د یاد ولایت له خلکو میړانه
شهیدانو قرباني وستایله او هغه دغه ستر نعمت د خپلو شهیدانو له برکت څخه یاد کړ. فراه کې د لسګونه میلیونه افغانیو په ارزښت بېلابېلې پروژې پلي کیږي. د یاد ولایت د ښاروالۍ ریاست مسؤلین وایي چې د دغه ریاست له لوري د روان کال د دوهمه ربع کې د 80 میلیونه افغانیو په ارزښت د 7 بېلابېلو پروژو کارونه پیل شوي دي. دغه پیل شو پروژو معلومات د فراه ولایت ښاروال مفتي سردار محمد مرصاد د یاد ریاست د دوهمې ربع د لاسته راوړنو ترسره شویو کړنو د حساب ورکولو پروګرام کې ورکړي او زیاته کړې ده چې دغه ریاست د 80 میلیونه افغانیو په ارزښت 7 بېلابېلې پروژې پیل کړي چې په نږدې راتلونکي کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د دې ترڅنګ مرصاد ویلي چې یاد ریاست د روان کال په لومړۍ ربع کې له مرکزي عوایدو 9 میلیونه او په دوهمه ربع کې 14 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي چې د تیر کال په پرتله په عوایدو کې 3% زیاتوالی راغلی دی. په ورته وخت کې د فراه ولایت د ښاروالۍ ریاست مسؤلینو وویل په راتلونکو پلانونو کې د خلکو د هوساینې لپاره د څارویو د حلالولو د ځای او په ښاروالۍ ریاست کې د یو معیاري جومات د رغولو پلان هم لري. د یادونې وړ ده چې د دې وړاندې هم په یو شمېر نورو سیمو کې ورته پروژې پلي شوي او په ځینو لا هم کارونه روان دي چې په نږدې راتلونکي کې به یې چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته به وسپارل شي. د پاسپورټ عمومي ریاست وایي هره ورځ شاوخوا 7,000 کسانو ته پاسپورټونه ویشل کیږي. د دغه ریاست ویان عمري لوګری وایي یاد ریاست کې د فساد کچه 0 ته رسیدلې او هره ورځ شاوخوا 7,000 کسانو ته پاسپورټونه ویشل کیږي. نوموړی همدا راز وایي هیچ چاته به اجازه ورنه کړي چې د پاسپورټونو د ویش پر مهال له خلکو پیسې واخلي. هغه زیاتوي که څوک په دې کړنه ونیول شو نو وبنیول شي او قانوني چلند به ورسره وشي. د لوګري په خبره اوس مهال په ټول هیواد کې د پاسپورټونو د ترلاسه کېدو برخه کې ګڼې اسانتیاوې رامنځته شوي او د پاسپورټونو خدمتونه په عادي ډول روان دي. په ورته وخت کې یو شمېر پاسپورټ ترلاسه کوونکي د پاسپورټ ریاست له اوسنیو کارونو خوښ دي او زیاتوي اوس مهال هر کس کولی شي په کم وخت کې خپل پاسپورټ ترلاسه کړي. خو د دې ترڅنګ دوی په یاده برخه کې د نور اسانتیاو غوښتنه هم کوي. د پاسپورټ عمومي ریاست مسؤلین همدارنګه وایي په یاد ریاست کې د ښځینه او نارینه لپاره ټولې اړینې اسانتیاوې برابرې کړي او د نویو مرکزونو په پرانیستل کېدو سره به د پاسپورټونو د ویش بهیر چټک شي. د یادونې وړ ده چې په کابل کې د نویو مرکزونو د جوړېدو وړاندې د پاسپورټ اخیستو پر مهال خلک د ګڼو ستونزو سره مخ وو او په میاشتو به یې خپل پاسپورټونه نشو ترلاسه کولی. بیا هم ښه راغلاست. په غزه کې د فلسطیني چارواکو په وینا د اسرائیلو بمباریو په تازه بریدونو کې لږ تر لږه 11 کسان وژل شوي دي. د وژل شوو کسانو له ډلې 14 کسان د بیت اللهیه او جبالیه په کم کې او یو شمېر نور په خان یونس او نورو سیمو کې وژل شوي دي. د غزې د روغتیايي چارواکو په وینا په وژل شوو کې 4 ماشومان هم شامل دي. اسرائیلي پوځ د حماس د بیا انسجام د مخنیوي لپاره پر غزه بریدونو ته دوام ورکړی خو د دې بریدونو په تړاو یې لاس نه دي ویلي. او وروستی خبر مو هم د سپورټ له ډګره. په کابل کې د سلګونه پهلوانانو ترمنځ د نویو ځوانانو او ځوانانو د پهلوانۍ ټاکنیزې سیالۍ پیل شوې. یادې سیالۍ د اولمپیک کمیټې بدني روزنې او سپورټ عمومي ریاست اړوند د پهلوانۍ فدراسیون له لورې د دغه ریاست په 2500 کسیز جمنازیوم کې تېره ورځ پیل شوې. په دغه سیالیو کې د 15 ولایتونو 350 پهلوانانو چې ځوانان او نوي ځوانان دي برخه اخیستې ده چې په پایله کې به یې 40 پهلوانان د نویو ځوانانو د پهلوانۍ ملي لوبډلې ته او 40 نور بیا د ځوانانو ملي لوبډلې په موخه ټاکل کیږي. د سیالیو په پرانیست غونډه کې د اولمپیک کمیټې بدني روزنې او ورزش عمومي ریاست ورزشي مشاور او د پهلوانۍ ملي فدراسیون سرپرست رئیس قاری حیات الله رحماني د پهلوانۍ فدراسیون د ولایتونو استازو تجربه لرونکو پهلوانانو ورزشکارانو او ګڼ شمېر د ورزش مینوالو برخه اخیستې وه. مسؤلین وایي د یادو سیالیو موخه د نویو ځوانانو او ځوانانو د پهلوانۍ ملي لوبډلو ته د غوره پهلوانانو موندل دي چې 15 ورځې به دوام وکړي. د یادونې وړ ده چې د دې وړاندې هم د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې د مختلفو رشتو لپاره ټاکنیزې سیالۍ ترسره شوې او په ځینو نورو ولایتونو کې لا هم دوام لري.
د موج نیوز درنو کتونکو دا و د دې مهال مهم او وروستي خبرونه. تر بیا ښه وخت ولرئ.